د لوی او بخون کې خدای په نامه درنو بون سلام ده نن شپې خبری ساعت ته خراغلاست نن شنبه د 1303 کال د غبرګونی 15 چې 2023 کال د میل 15 سره برابر ده په سر کې هم د سو مهم خبرونو سره ټکی د امریکا د ولسمشر ادعا ته د اسلامي امارت غبرګون د امریکا ولسمشر ویلي چې ګواکې افغانان متحد نه دي خو اسلامي امارت بیا پر ټینګار سره وایي افغانان یو موټی دي هیچ نیروی بیرونی یا عوامل بیرونی نمیتوانند این وحدت این ملت ما را خطر مواجه بسازد یا ملت بودن افغانستان را در سوال کنند پس سخنان در جمهور آمریکا درست نیست اسلامی امارت په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د استازولۍ پر ورکړې ټینګار اسلامی امارت وایي که په ملګرو ملتونو کې د افغانستان استازولۍ سرپرست حکومت ته ونه سپارل شي نو سرپرست حکومت هم ځان له ملګرو ملتونو پوروړی نه ګڼي بدون شکه که ما کوشش را په دست آوردیم ما حضور پیدا کردیم باز که التزامات بین جانبین صورت میگیره و التزامات ضروری است دوی باید دغه چوکۍ مخکې تر دې نه سرپرست حکومت ته چې په افغانستان کې حاکم دوی ته سپارلې وه په هیواد کې د ماینونو او ناچاودو توکو د چاودنو له امله د 500 کسانو وژل کېدل د روان زیږدیز کال له پیله تر اوسه په هیواد کې د ماینونو او ناچاودو توکو د چاودنو له امله 150 نور کسان هم ټپیان شوي دي د 2023 کال له پیله تر اوسه پورې په ټول افغانستان کې 109 حادثات رامنځته شوي دي دغه 109 حادثات په مجموعي توګه 209 قربانیان لري د دغې جملې څخه 102 شپږ زخمیان دي او اته څلور شي دغه نور شهیدان دي مالیزیا ته د افغانستان بانک د یو پلاوي سفر د افغانستان بانک دغه پلاوی به د اسلامي اقتصاد او مالي چارو نړیوال فورم په نړیواله کلنۍ غونډه کې ګډون وکړي او پر رفح سیمې د اسرائیل د بریدونو د درېدو په تړاو د عدالت د نړیوالې محکمې امر خو د غزې اوسیدونکي بیا د عدالت نړیوالې محکمې د دغه حکم عملي کېدو ته چندانې هیلهمند نه دي د دې سربېره نور خبرونه هم ستاسو هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ زه سمیع الله یم اسلامی امارات د امریکا د ولسمشر هغه څرګندون دی چې ګواکې افغانان متحد نه دي یو ناسم قضاوت بللی دی د اسلامی امارات ویاند افغانانو پر یووالي له ټینګار سربیره وایي په تیر کې د بهرنیو د لاسوهنو له امله د هیوادوالو ترمنځ یو څه ستونزې رامنځته شوي وي خو اوس هغه ستونزې حل شوي دي نوموړی د داعش پر وړاندې د سرپرست حکومت پر مبارزې له ټینګار سربیره زیاته کړې چې د دغې ډلې ګواښ بلل هم ناسم دي تر دې مخکې د امریکا ولسمشر ویلي چې افغانستان د امپراتورانو پر هدیرې مشهور دی او د دې امکان چې افغانستان یو موټی شي ډېر لږ دی اسلامی امارت د افغانانو د نه متحدوال یو له لرې لارې په افغانستان کې د داعش ډلې د ځپلو په تړاو د امریکا د ولسمشر جو بایډن د څرګندونو په غبرګون کې وایي افغانان په هر ډول شرایطو کې متحد وو او هیڅکله یې خپل یووالی له لاسه نه دی ورکړی ذبیح الله مجاهد د جو بایډن روسي څرګندونې د افغانانو په اړه د نوموړي ناسم قضاوت ګڼي نوموړی د داعش پر وړاندې د سرپرست حکومت پر مبارزې په ټینګار سره وایي چې د دغې ډلې ګواښ ګڼل هم ناسم دي هیچ نیروی بیرونی یا عوامل بیرونی نمیتوانند این وحدت این ملت ما را خطر مواجه بسازد یا ملت بودن افغانستان را زیر سوال کنند پس سخنان رئیس جمهور آمریکا درست نیست آنها درست قضاوت کردند در این مورد په ورته مهال د اسلامي امارت لوړ پوړي غړي انس حقاني د امریکا د ولسمشر د وروستیو څرګندونو په غبرګون کې ویلي چې افغانستان د اشغالګرو امپراتوریو هدیره دی او په دې اړه د جو بایډن اعتراف د هیواد د ویاړمن تاریخ یوه برخه ګڼلې ده دا تاریخ ده او تاریخ بار بار تکرارېږي او په افغانستان کې واقعا په ډېره لوړه سویه چې ځان ته دی وخت ابر قدرت قوتونه ویل هغې ماتې خوړلې ده یعنی تر ټولو ښه بېلګه په هغه اولینو وختونو کې د انګریزانو ماتې ده د هغې نه وروسته بیا د روسانو هغه اتحاد مات شولو چې تر نن ورځې پورې بیا دوی اتحاد نه ده جوړ شوه او ورپسې د اوس د نټو اتحاد په افغانستان کې ماتې وخوړله امارت اسلامي تا جایې توانسته که اتحاد در بین اقوام با هم درست کنه و اینا را منسجم بسازه تا
افغانستان یک کتله و افغانستان واحد گامهای را در رابطه با ارزش‌های ملی افغانستان اینا قدم به قدم بگذارن. تر دې وړاندې د امریکا ولسمشر جو بایدن د کینیا له ولسمشر سره په یوه ګډه خبري غونډه کې ویلي وو چې افغانستان د امپراتوریو په هدیره مشهور دی او د دې احتمال چې څوک د افغانان متحد کړي ډیر لري دی او ټینګار یې کړی چې له داعش سره د مبارزې لپاره د افغانستان اشغال ته اړتیا نشته. افغانستان د امپراتوریو پر هدیره مشهور دی او د دې احتمال چې څوک د افغانان متحد کړي ډیر لري دی. دویم دا چې د داعش د کنټرول لپاره د افغانستان له اشغال پرته هم لارې شته. دا چې وایي چې ملت سازي نشته پکې، یو واحد ملت نه ده. دا خبرې ته په هغه وخت کې هم کړی چې دی سناتور و، معاون د رئیس جمهور و، چې د خلکو د افغانستان د خلکو د شدید عکس العمل سره د خبرې مواجه شولې. افغانستان واحد ملت و دا او په آینده کې به هم وي. بل لور ته د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویست د افغانستان لپاره د ترکیې له سفیر سره په لیدنه کې افغانستان په ځانګړي توګه داعش خراسان د ګواښونو پر وړاندې د ګډې ډیپلوماسۍ او همغږو هڅو د اړتیا په تړاو خبرې کړي دي. د اسلامي امارت ویاند وایي که په ملګرو ملتونو کې د افغانستان استازولۍ سرپرست حکومت ته ونه سپارل شي نو سرپرست حکومت هم ځان له ملګرو ملتونو پوروړی نه ګڼي. ذبیح الله مجاهد په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د رایې حق ځنډېدو ته په نغوتې سره زیاتوي که ملګري ملتونه د افغانستان سرپرست حکومت په رسمیت وپېژني نو دغه اوسنۍ ستونزه به هم حل شي. ښاغلی مجاهد همداراز په ټینګار سره وایي هیچ چا ته دې اجازه نه ورکول کیږي چې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د حق العضویت لپاره په سویس کې د افغانستان له شتمنیو استفاده وکړي. له دې سره سم انډیا ټایمز رسنۍ هم په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د رایې حق د برخلیک په تړاو په راتلونکي میاشت کې د یوې غونډې له جوړېدو خبر ورکړی دی. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د رایې حق د ځنډېدو په تړاو د راپورونو تر خپرېدو وروسته اسلامي امارت وایي چې د اسلامي امارت استازي ته د افغانستان د څوکۍ د سپارلو او د دوی په رسمیت پېژندلو په صورت کې به د دواړو لورو ترمنځ الزامات او اړتیاوې حل شي. د ښاغلي مجاهد په وینا په ملګرو ملتونو کې د اسلامي امارت استازي ته د افغانستان څوکۍ د نه سپارلو په صورت کې دوی ځان د یاد سازمان پوروړی نه ګڼي. بدون شک اگر ما کرسی را به دست آوردیم، ما وجه حضور پیدا کردیم، باز التزامات بین جانبین صورت میگیره و التزامات ضروری است. تا او زمانی که ما حقوق خود را که افغانستان من حیث یک حکومت مستقل و کشور به سازمان ملل حضور پیدا نکرده و شناخته نشه، ما خود به نگارم نمیداریم. ذبیح الله مجاهد دغه راز د خپلو څرګندونو په یو برخه کې وایي چې هیچا ته اجازه نه ورکوي څو په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د رای حق د ورکړې لپاره د اماني صندوق له پیسو څخه ګټه پورته کړي. پل پل امانت اس اونجا گذاشته چې هیڅ کس حق تصرف دور نه داره. دوم افغانستان حقوقش تامین شد بعد میتونه پول خود بپردازه. له دې سره مهاله انډیا ټایمز هم په یو راپور کې ویلي چې افغانستان له 2021 کال څخه تر اوسه په ملګرو ملتونو کې د حق العضویت چې 900,000 امریکایي ډالره کېږي د نه ورکړې له امله د رایې حق له لاسه ورکړی دی. دغې هندۍ رسنۍ ویلي چې ټاکل شوی په راتلونکې زیږدیزې میاشت کې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د رایې حق د برخلیک په تړاو غونډه وشي. اوس کله چې دغه معامله پیښه سوې ده، دا اصلا د ملګرو ملتونو د سازمان له هغه مغرضانه سیاستونو نه ده، ځکه چې دوی باید دغه چوکۍ مخکې تر دې نه سرپرست حکومت ته چې په افغانستان کې حاکم د دوی ته سپارلې وه تر څو دغسې مشکلات نه وای رامنځته سوي. ما مجبور هستیم که حق العضویت بپردازیم. حتی اگر نماینده امارت اسلامی افغانستان هم بر فعلا وجه قبول نمیشه، ما مجبور هستیم که حق العضویت بپردازیم تا حق رای ما داشته باشیم. تر دې وړاندې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د دایمي څوکۍ سرپرست ویلي وو چې په دغه سازمان کې د افغانستان د رایې حق ځنډېدل یو تخنیکي ستونزه ده او دا یې هم ویلي وو چې دا موضوع سیاسي نه ده او د دغې ستونزې د حل لپاره یې ځینې اقدامات هم پیل کړي دي. د ماین پاکونې او د همغږۍ د انسجام رئیس وایي د روان زیږیز کال له پیله تر اوسه په هیواد کې د ماینونو او ناچاودو توکو د چاودنو له امله نږدې 50 کسان مړي شوي او څه باندې 150 نور ټپیان شوي دي. نوموړی زیاتوي په دې موده کې څه باندې 100 دغه ډول پیښې شوي او د دغو پیښو ډیری قربانیان هم ماشومان دي.
حتی کله نرمن لنن څخه دوه میاشتې مخکې د کابل د سبز ولسوالۍ په شیخو کلی کې د ناچاو د توکو د چاودنې له امله د هغه دوه پیښې او یوه سترګه زیانمنه شوې وه. نوموړی د هغې پیښې کیسه کوي چې دی پکې ټپي شوی دی. خور کې مرمۍ پیدا کړه، نور کې واچو، نو ګرزه به پخه مې ژوبلې، دا ځای نه مخ سترګه. غوښتنې مو دا د دولت نه، د موسساتو نه چې دوی راشي، باید د هر ځای مکمله سروې وکړي، دغه ماینونه چې دي، د کومې ناچاو توکي چې دي، دغه یو مخنیوی وکړي چې آینده کې به بیا دغه پیښه بیا تکرار نه شي. د ماین پاکۍ چارو د همغۍ رئیس تلو نیوستا وایي د روان زیږدیز کال له پیله تر اوسه د ماینونو او ناچاو د توکو د چاودنې له کبله نږدې 50 کسانو خپل ژوند بایللی او تر 150 نور ډیر ټپیان شوي دي. د نورالدین رستم خیل په خبره د یادو پیښو ډیری قربانیان ماشومان دي. د 2023 کال له پیله تر اوسه پورې په ټول افغانستان کې 109 حادثات رامنځته شوي دي. دغه 109 حادثات په مجموعي توګه 209 قربانیان لري. له دغې جملې څخه 112 زخمیان دي او 43 د غنو شهیدان دي. په ورته وخت کې یو شمېر مینپاکان زیاتوي چې په هیواد کې د ماینونو او ناچاو د توکو د له منځه وړلو لپاره په جدي ډول کار کوي. هغه ماینونه او ناچاو د توکي چې د جنګونو څخه پاتې دي، اوس موږ ډېری هېوادوالې متضرره کړي او یا یې له منځه وړي دي، که د ځمکې د پاسه وي که د ځمکې د لاندې وي. زموږ اصلي هدف دا دی چې دا پیدا کړو او له منځه یې یوسو. مهمات و ماینهایی که در جریان جنګها در ساحات باقي مانده و تاثیرات منفی که در اسفاد بر جا گذاشته، میخواهیم این مهمات و ماینها را پیدا کنیم و از بین ببریم تا مردم از ساحاتی که زندگی میکنند به شکل درست از استفاده بکنند. د ماین پاکۍ چارو د همغۍ رئیس د شمیرو له مخې په دې موده کې له 15 کیلومتره مربع ډېره ځمکه له ماینونو او ناچاو د توکو پاکه شوې ده. نورالدین رستم خیل زیاتوي چې اسلامي امارت د ماین پاکۍ په برخه کې ټولو نړیوالو کنوانسیونونو ته ژمن دی او نړیوال هم باید دا بشري موضوع سیاسي نه کړي. د افغانستان بانک یو پلاوی د اسلامي اقتصاد او مالی چارو نړیوال فورم په نړیواله کلنۍ غونډه کې د ګډون په موخه مالیزیا ته ولاړ. د افغانستان بانک د ویان په وینا په دې غونډه کې به چې ورته د نړۍ د بېلابېلو هیوادونو د مرکزي او نور اسلامي بانکونو او مالی مؤسساتو استازي بلل شوي، د اسلامي بانکوالۍ د پراختیا، د کوچنیو او منځنیو تشبثاتو په پیاوړتیا او د سکوکو او مالی بازارونو د پراختیا اړوند مسایلو خبرې اترې وشي. د سوداګرۍ او پانګونې خونه بیا وایي په دغه ډول غونډو کې باید د بانکونو له لارې د پیسو د لیږدېدو په برخه کې شته ستونزې هم حل شي. د افغانستان بانک یو پلاوی د اسلامي اقتصاد په نړیواله غونډه کې د ګډون لپاره مالیزیا ته سفر وکړ. د افغانستان بانک مسؤلین وایي په دغه غونډه کې چې د بېلابېلو هیوادونو د بانکونو او مالی موسسو استازي ګډون کوي، ټاکل شوې د اسلامي بانکوالۍ د پراختیا، کوچنیو او منځنیو تشبثاتو د پیاوړتیا او مالی بازارونو د پراختیا په اړه خبرې وشي. د افغانستان بانک یو پلاوی د مالیزیا هیواد د مرکزي بانک په بلنه یاد هیواد ته لاړ ترڅو د اسلامي اقتصاد او مالی چارو د نړیوال فورم په کلنی کانفرانس کې ګډون وکړي. د کانفرانس ته د نړۍ د مختلفو هیوادونو د مرکزی او اسلامي بانکونو او همدارنګه مالی موسساتو استازي وربلل شوي دي. د افغانستان بانک د ویان په وینا ټاکل شوې دغه پلاوی د دوه اړخیزو اړیکو د ټینګېدو په موخه له یو شمېر مالیزیایي چارواکو سره لیدنې هم ولري. د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان په دې اند دي چې په اوسنیو شرایطو کې د بانکوالۍ د سیستم د معیاري کولو او اسلامي بانکوالۍ پراختیا د هیواد په ګټه ده. به هر اندازه که بانکداری در افغانستان معیاری باشه، برابر با استانداردهای جهانی باشه، به همون اندازه ما میتونیم متناسب با اقتصاد جهانی حرکت بکنیم و تجارت و سرمایه‌گذاری در افغانستان شکل قانونمند خود را داشته باشه و سکتگی هایی که در نظام بانکداری پیش میاد جلوگیری به عمل میاد. و در حال حاضر که افغانستان یک کشور اسلامی است، بانکداری اسلامی یک ضرورت مبرم پنداشته میشه. د سوداګرۍ او پانګونې خونه دغه راز ټینګار کوي چې په دغو ناستو کې د حضور ترڅنګ باید له نړیوالې ټولنې سره د پیسو د لیږد ستونزو د حل او بانکي محدودیتونو د لرې کېدو په تړاو هم خبرې وشي. ما ارزو داریم کې به مشکلات بانکی افغانستان هم جهان توجه کنه و هم پیشنهاداتی که افغانستان بانک داره اونجا باید مطرح بکنه تا او مشکلاتی که ما از طریق انتقال ترانسفر داریم و باید مرپو شود. هر قدر که بیشتر در قسمت عادی ساختن روابط بانکی ما با دنیا کارهای صورت میگیره و تحریمات و محدودیت ها برداشته میشه، به اون پیمانه ما رو کمک میکنه تا ما بتونیم تجارت بین المللی خود کم بیشتر پیش ببریم و بتونیم سهولت های بیشتر به تجار ما به میان بیاریم.
دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان بانک سرپرست تر دې وړاندې د ملګرو ملتونو د لوی منشي له مرستیال سره په لیدنه کې ټینګار کړی و چې د نړیوالو هیوادونو له لوري د افغانستان پر بانکي سکتور لګول شویو بندیزونو د هیواد پر مالی ثبات منفي اغیز کړی او خلکو ته یې ډېر زیانونه اړولي دي. نوموړي دغه راز زیاته کړې چې دغه محدودیتونه باید لرې شي. په المار ټلویزیون کوم خبرونه هم دومره و، خو تر لږ ځنډ وروسته په تلو نیوز کې دوام لري.